جی بالکل ګران غتونکو دا وخت زو د بریکوټ علاقہ نیموګرام کې موجود یم تاسو ګټه شې دلته آثار قدیمه دلته کم ده په 1966 کې دا دریاب شو او 68 کې بیا چې کم ده دلته هغه باقاعده د کودای کار کم ده شروع شو دا پړوي چې کم ده وسو بحال دي دا دلته باغ خپل بوت مت چې کم بوت یا خو دغه بدلتي خپل عبادت بدلتي کو نو دا علاقہ چې کم ده سیاحت ته پره خپل ځای لري خو دلته چې کوم ده د حکومت توجه نه باید چې کوم ده دلته خلکو ته لږ مشکلات دي دلته سیاحانو ناراضي دي دلته زموږ مقامي شهري موجود هغه ته پوښتنه کوم ښه ګران ته د دوه جلد څوک راځي سیاحت لپاره بسم الله الرحمن الرحیم استاد ډیر شکریا ده کوم تاسو دلته را لې دلته مخکې بار مرکو نه مړي خلک راځي کوریا چاینز والا د دې مقامي خلک هم ډیر زیات راځي خو لکه وځ د لار ډیر خراب شوی ده د دې وجنم څوک ناراضي یو زادات ډیر زیات خراب شو نو سلام دوی لاله خوډ ډیر غزارې کړل خښوی دي او بل حکومت تم دا درخواست چې دی زی خیال وساتي لکه ډیر وخت وشو دغه سره خرابې کنه صحیح صحیح عادل زموږ سره بل یو مقامي ځوان موجود هغه ته پوښت کو بابر دې تاریخ سیاست تاسو ته معلوم ده نو تاریخ تقریبا دا 1966 نه زما سونه خیال ده ساری قدیمه ده بلکې زموږ مشران بدل تراتن و چې د ډېر په خوانی ده نو مونږ ته دسی کنفرم تاریخ نو 1966 تقریبا زما په خیال باندې چې دغه تاریخ ده دا مخ ډېر خپل ودل د بچای نه والا او مطلب سونه بدمت چو ډېر براتله بیا د سوات حالات چې کله خراب شو نو دلته کې بیا دسی هغه مزه ډېر ختم شو سپته مقامی خلک راځي زموږ چرته یار دوست راشي مطلب د پیښور نه مردان نه یا تقریبا د اسلام آباد نه نو مونږ دلته چکر لراولو پکنیک وکو او مشغولتیا وکو نور حکومت له پکار د چې ډیر لږ توجه ورکړي ځکه دا سټوپی ورسته ورځ ختمیږي تاسو په خپل د حالات نه بل مین خبره دی د روډ دا تاسو بجیر غلی وای تاسو په خپل د روډ لیدري روډ بالکل ختم نه مطلب حکومت دی خو بالکل توجه نه ورکړي دا یو اساسه ده زمونږ د ملک زمونږ د سواد مطلب چې ډیر توجه ورکړي مهرباني غتونکو تاسو دا دله توجه د حکومت د طرفه پکار ده چې د توجه ورکړي چې دلته به اثر قدیمه کم دی خپل شکل کې بحال پاتې کې شي او دلته به سیاحت ته لپاره چې کم دی نور لارې به هم کولای شي